خو زه د خپلو محترمو نوجوانانو فضلاو په خدمت کې دا درخواست کوم چې الحمدلله تاسو ته الله د دین علم نصیب که خو صرف په علم باندې به اکتفا نه کوو علم پسې دویمه مرتبه د عمل ده او عمل پسې دریمه مرتبه د اخلاص ده علم سره به عمل کوو او په علم او په عمل کې به اخلاص پیدا کوو څنګه چې د دې بدن دپاره روح ضروری دی د بدن حیات او ژوند دا په روح باندې دی نو د روح حیات او ژوند دا په علم باندې دی او د علم حیات او ژوند دا په عمل باندې دی او د عمل حیات او ژوند دا په اخلاص باندې دی او د اخلاص بم 24 غنټه نگرانی کې په آرام بکینه نه دا نه چې بس ما ځان کې اخلاص پیدا کو خبره ختم شوا الناس كلهم هالكون الا العالمون والعالمون كلهم هالكون الا العاملون والعاملون كلهم هالكون الا المخلصون والمخلصون على خطر عظيم ټول خلق د هلاکت کندې ته غورځېدون کې دي که د هلاکت او د تباهۍ نه بچ کېدون کې خلک په مخ د ځمکه شته د علم خاوندان دي علمام د هلاکت نه نشي بچ کېدی مګر هغه عالمان چې چا په خپل علم باندې عمل وکړ عاملینم د خطرې سره مخامخ دي او د هلاکت نه نشي بچ کېدی مګر چا چې په عمل کې اخلاص پیدا کړ او مخلصینم په ډېره لویه خطره کې دي نو د علم نه یو قدم مخکې عمل بکو په خپل علم باندې او په دې خپل علم او عمل کې به اخلاص پیدا کو حضرت امام مالک رحمت الله علیه بخپل شاګردانو ته فرمایل دا یو وصیت او نصیحت به وتکو اجعلوا العلم ملحا والعمل دقیقا وی علم د مالګي برابر او عمل د اوړو برابر یعنی کم نسبت چې د اوړو د مالګي په منځ کې دی هغه نسبت به د علم او د عمل په منځ کې وي علم دی لږ وي خیر دی خو عمل به پې ډېر کوو لږه زمانه مخکې معلومات دومره ډېر نو مولیان دومره ډېر نو خو عمل او اخلاص ډېرو نو زه د خپلو محترمو فضلاو په خدمت کې هم دا درخواست کوم چې صرف په علم او په معلوماتو به اکتفا نه کوو علم سره عمل او اخلاص به ملګرې کوو د اهلی کتابو هغه علما چې چاته ډېر لوی علم نصیبو او خپل آسمانی کتاب باندې پورا مهارت لره لیکن چې عمل یې پې نه کو قرآن شریف کې الله د هغې مولیانو تشبیه د خرو سره ورکړې ده مثل الذین حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا پته ولګېده چې صرف علم باندې به اکتفا نه کو علم سره عمل او عمل سره به اخلاص ملګری کو نو بیا به مونږ او تاسو کمال ته رسو دویمه ضروري خبره ده چې د علم سره ادب ډیر انتهایی لازمی او ضروری چیز دی علم ډیر شو خو ادب د دنیا نه رخصت شو او زمونږ د دین بنیاد په ادب او احترام باندې دی الدین كله ادب ادب النفس ایها الاصحاب طرق العشق كلها آداب ادب ډیر انتهایی ضروری دی امام شعرانی رحمت الله علیه فرمایي وای ما اتلس کاله د ادب پس دکړه کې تیر کړی دي او 2 کاله مې د علم پس دکړه کې تیر کړی دي خو خفه ما چې دا کم 2 کاله مې د علم پس دکړه کې تیر کړی دي چې دا به د ادب پس دکړه کې تیر کړی وي پته ولګېده چې د علم سره ادب ډیر انتهایی لازمی او ضروری چیز دی او یو بل ضروری خبره علم سره عقل ډیر زیات ضروری دی مشران وی یک من علم را 10 من عقل باید و یو من علم د پاره 10 من عقل پکار دی نن علم ډیر شو خو د علم د استعمال په طریقه باندې خلک نه پوهیږي عقل ور سره نشته علم بې ځایه استعمالوي دا منبر او محراب چې دې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم منبر او محراب ویل کېږي نن د دې ځای نه د نفرت اوازونه اوچتېږي نن د دې ځای نه د اختلاف او د انتشار خبرې پورته کېږي دا زما محترم نوجوانان وروڼه دی په داسې وخت کې دستار فضیلت په سر باندې کېښوده چې د دوی مخې ته داسې د فتنو نه ډک دور او ماحول دی چې نوې نوې فتنې استقبال کوي د مسلمانانو ډېر عجیبه نازک دور دی او ډېر عجیبه او ناشنا چیلنجونه د دوی مخې ته پراته دي الله پاک دې فضلاو ته
اخلاص سره او استقامت سره د خپل علم د خورولو او په خپل علم باندې د عمل توفیق نصیب وګرځي.